بسم الله الرحمن الرحیم زمانو مرشد ده ننګرهار ولایت او جلال آباد خار اوسیدونکو یم دا ریانا نیوز ټلویزیون څخه موږ ډیر منندوی یاست چې موږ ته لایف په ژوندۍ بڼه باندې آی پی ایل لوبې وړاندې کوي او زما د خوښې ټیم چې دی یعنی ټیم ګجرات ټایټل دی او زما د خوښې پلیر چې دی یعنی لوبغاړی راشد خان دی او هیله مند یم چې په راتلونکي کې یعنی فاینل لوبې ګټونکي شي. نوم می رحمان الله دے لغمان مستلام خورس دین کے ما او دریان تلویزیون نمندے مچ دا ائی پی ایل لو پیجوان دے والا خی دو خ خی ٹیم گجرات دے او دا لو دو خ خی لو غالے میرا شت خان دے کلامن دے مچ تر اخر پوری او گاچی زے محمد نسیم شاکر دے ہلمند ولایت دنا وی ول سالے وس دن کیم دارنا چرزن خنڑی نڑی منن پوچھ مست دے ہند غرلیک تجارتی سالے پیجوندی او قانونی بن سر پروی په دغه سیالیو کې زه په خپله د چنای سوپر کینګز لوبډلې مینهوال یم او د خوښ وړ لوبغاړی مې مهندر سنگ ډونی دی. د ډونی او د ډونی د لوبډلې د بریاو په هیله ډېر زیات مننه. زه محمد اذان ارشاد د هلمند ولایت د لرغوني بوس اوسیدونکی یم. د آریانا ټلویزیون څخه نړۍ مننه چې د هند غوره لیک تجارتي سیالۍ موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي او په دغه سیالۍ کې د کی کی آر لوبډلې مینهوال او د خوښ لوبغاړی مې رحمان الله ګرباز دی او د کی کی آر او رحمان الله ګرباز ته د لا بریاو په هیله. زه فداغه سعادت د هلمند ولایت لرغوني بوس څخه موږ مننه کوو د آریانا ټلویزیون څخه چې موږ ته د هند تجارتي سیالۍ په ژوندۍ بڼه خپروي. زه د ګجرات لوبډلې مینهوال او په درشد خان لوبډلې ته بریاو.